سلام د نن شپې خبري سوات ته خراغلاست نن دوشنبه د 1309 هجری لمریز کال د چنګاښ میاشتې 12مه چې 2012 میلادي کال د جولای له 2 نیټې سره برابر ده په سر کې هم د مهم خبرونو سرټکی له افغانستان د بهرنیو ځواکونو تر وتو وروسته په سیمه کې د ترهګرو د پیاوړي کېدو لپاره د پاکستان هڅې په جوزجان او سرپل ولایتونو کې د نږدې 300 زده کوونکو نجونو مسمومېدل او د ایران د سپاهي پاسدارانو د توغندیز مانا ورپیل اوس هم پوره خبرونه خو په سر کې هم یو تازه خبر څو شېبې وړاندې په کندهار ولایت کې د موټر بم د چاودنې له امله څلور تنه ټپیان شوي دي د نوموړي ولایت سیمه ییز چارواکي وایي دغه چاودنه څو شېبې وړاندې د دې ولایت د پوهنتون د موټرونو په تمځای کې شوې ده خو دغه چارواکي د پیښې د مرګ ژوبلې په اړه څه نه وایي بل خوا بیا د دې ولایت روغتیایي چارواکي وایي چې په دې پیښه کې تر اوسه څلور تنه ټپیان شوي دي درنو اورېدونکو د پیښې پوره تفصیل او پوره جزئیات به تاسو ته د همدې خبرې ټولګې په لاړ کې وړاندې شو اوس هم خبرونو ته دوام ورکوو پاکستان هڅه کوي چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو له وتو وروسته په سیمه په ځانګړي ډول په افغانستان کې ترهګرې ډلې پیاوړې کړي د ملي امنیت د لوی ریاست چارواکي پر دې مطلب په ټینګار سره وایي پاکستان هڅه کوي چې په سیمه په ځانګړي ډول په افغانستان کې ترهګرو ته د پټنځایونو په جوړولو سره له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو تر وتو وروسته د ترهګریزو بریدونو د دوام لپاره سمه پلمه ولري د ملي امنیت عمومي ریاست وایي له 2014 میلادي کال وروسته به د افغانستان ټولې پولې په بشپړه توګه تر پوښښ لاندې راولي او پر ترهګرو ډلو به فشارونه زیات کړي او همداراز هڅه به وسي چې په هیواد کې د ترهګرو د فعالیتونو سیمې محدودې سي پاکستان به خاطر اینکه یک پیش زمینه سازی کرده باشه بستر سازی کرده باشه برای حمایتش از گروه های افرادگرا و تروریستی در منطقه و خاصتا در افغانستان برای بعد از سال 2014 اینی حملات راکتی و اینی حملات جبهه‌ای را با موجودیت اتبای پاکستانی در داخل افغانستان سازماندهی میکنند. لبلی خواه ده ملی امنیت و مومی ریاست وای پا تیره و اونی که پا کابل شار که ده 500 زنمرگو او زنزیری بریدونو مخنی ول سویده. د دې ریاست د مسولینو په وینا دغه بریدونه په پاکستان کې د حقانی ډلې لخوا پلان سوي وه او ټاکل سوي په یو وخت کې د پلازمینې په څو برخو کې ترسره سي حملات زنجیره‌ای شبکه حقانی که در پاکستان طراحی شده بود و قرار بود در ساحات میدان هوایی کابل، مهمانخانه نیروهای آیسف، استر محکمه، موتر عملی محبس پلچرخی، بیز اردوی ملی واقع ده سبز، توسط نیروهای امنیت ملی، دستگیر و خونسا گردید. دا په داسې حال کې دی چې د ملي امنیت لوی ریاست د حقانی ډلې د یوې اته کسیزې ډلې د نیولو خبر ورکوي او وایي دغه ډله چې دوه تنه ځانمرګې برید کوونکي دي غوښتل یې پر عبدالرب رسول سیاف برید وکړي له وسلوالو طالبانو سره به د سولې په خبرو اترو کې د تیرو لسو کلونو لاسته راوړنې له منځه ولاړې نه شي او د یاد بهیر ګټونکی به افغان دولت وي د سولې د عالي شورا رئیس وایي د سولې په خبرو اترو کې به هیڅ ډول معامله نه وي او ښځې به هم د یاد بهیر قرباني نه شي بل خو د ملي ټلوالو مشر له اروپا کډالو سره د پاکستان د مرستو پر دوام سختې نیوکه کوي او زیاتوي له همدې امله به د دولت له وسلوالو مخالفینو سره د سولې خبرې اترې ډېر وخت ونیسي په دې ځای کې یو شمېر ځوانان د سولې د خبرو لپاره د حل لارو د موندلو له اداري فساد سره د مبارزې او په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د شتون د څرنګوالي په موخه راټول شوي دي یو شمېر ځوانان خپل لیدتوګې د سولې د ملي جرګې په نوم وړاندې کوي خو د سولې په خبرو کې هغه څه چې تر ډېره د اندېښنې وړ بلل شوي د تیرو لسو کلونو د بریاوو له منځه تلل دي میخواهم تأکید کنم که ارزشهایی را که تسجیل کرده ایم از دست نمیدهیم و با آن معامله صورت نمیگیرد در صلح هیچگاه ما و شما بازنده نخواهیم بود د جګړې له امله ګواښونه به د هیواد راتلونکې هم له ستونزو سره مخامخ کړي هنوز هم جنگ زندگی امروز و فردای ما و شما را تهدید می کند تهدیدهایی که هم عوامل داخلی دارند و هم ریشه های بیرونی جوانان عزیز همه می دانیم و تاریخ نیز گواه است که هیچ جنگی را تنها با قوه قهریه و روش خشونت آمیز نمی شود مهار کرد پایان دادن به هر خشونت
از راه قوه قهریه تنها پاک کردن صورت ظاهری مسئله است نه اصل مسئله راه رسیدن به این خواست فقط در از بین بردن عوامل داخلی جنگ افروزی و خشکاندن ریشه های بیرونی جنگ است دغه جرګه به درې ورځې دوام وکړي خو اوس د سولې په خبرو کې هغه څه چې تر ډېره مطرح دي د طالبانو د دریز نه روښانه کېدل بلل کېږي گروه هایی که در جنگ هستند اونها تا به حال تغییر مسیر و تغییر هدف ندادند کشوری که از طالب های حمایت میکنه هنوز هم به حمایت خود دوام داده جامعه بین المللی هم یک سیاست واضح در این زمینه نداره پس میبینیم که متاسفانه عوامل منفی رو ترقی کرده میتونیم هنوز هم وجود داره و بر جای خود باقی است په دې وروستیو کې واشنگټن د سولې د خبرو د بیا پیلولو او له ګوانتانامو څخه د بګرام زندان ته د طالب بندیانو د لیږد خبره کوي خو روښانه نه ده چې په رښتیا به واشنگټن کابل او طالبان څه وخت روغه جوړه وکړي او د سولې خبرې به څه وخت مثبتې پایلې ته ورسیږي درانو لیدونکو اوس هم پاملرنه وکړئ په کندهار ولایت کې د شوې پیښې په اړه وروستیو جزئیاتو ته څو شېبې وړاندې په کندهار ولایت کې د وزان مرګ برید له امله درې تنه وژل شوي او لس نور ټپیان شوي دي د نوموړي ولایت د والي ویان د پیښې په پخلي سره وایي یاده پیښه څو شېبې وړاندې د دې ولایت د پوهنتون کې د موټرونو په یو تمځای کې شوې ده درنو لیدونکو د پیښې پوره جزئیات به د خبرې ټولګې په لاړ کې تاسو وړاندې شو اوس هم پاملرنه وکړئ د خبرونو پاتې برخې ته په جوزجان او سرپل ولایتونو کې نږدې درې سوه زده کوونکي نجونې مسموم شوي دي د پوهنې وزارت ویاند وایي د یادې پیښې د عاملینو نیول کېدل په هیواد کې نه نیول کېدل په هیواد کې د زهرو د شیندلو د زیاتوالي له اصلي لاملونو څخه دي دا وایي امنیتي ادارې تر اوسه په ښوونځیو کې د زهرو د شیندلو د عاملینو په نیولو کې هیڅ د پام وړ بریا نه لري بلخوا د شمشاد د 202 زون چارواکي هم په بامیان ولایت کې د څه باندې 40 زده کوونکو له مسمومېدو خبر ورکړی د هیواد ځینو سیمو په تیرابیا شمال په یو شمېر ښوونځیو کې د زهرو له شیندلو وروسته په دوو نویو پیښو کې په سرپل او جوزجان ولایتونو کې هم 201 نوې نجونې مسمومې شوې دي د پوهنې وزارت ویاند وایي د دوشنبې په ورځ په جوزجان ولایت کې 216 زده کوونکي او په سرپل ولایت کې هم 130 نجونې مسمومې شوې دي دا یو ډېر پست جنایت دی یو بشري جنایت دی او د دښمن د ډېر ضعیف مورال نمایندګي کوي چې بالاخره په ټولو مواردو کې دوی شکست خوړلی او نن راځي له دغه معصوم قشر نه هم دوی انتقام اخلي او د دوی پوړاند جنایت ترسره کوي پوهنې وزارت ویان بهرني لاسونه په دې پیښو کې ښکیل ګڼي او وایي اوس دښمن له نویو راودو په استفادې سره په ښوونځیو کې زهر شیندي نوموړی خبرداری ورکوي که د دغو پیښو عاملین د قانون منګولو ته ونه سپارل شي هغوی به په لا زیات جرات سره فعالیت وکړي د تخار له پیښې پرته په ډیرو ولایتونو کې مخکې هم مسمومیتونه رامنځته شول چې په تور باندې څوک نه دي نیول شوي او دا دقیقه ده چې دښمن ته دا جرأت ورکوي چې بیا دې هم دغه جنایت ترسره کړي او بیا دې هم ترسره کړي او بیا دې هم ترسره کړي تلاشای پولیس ادامه داره ما شب و روز کار میکنیم و یکی از ادای فصلی که مطمئن بنازه شازده های مکتب که اونا به دروز شانه دامه بتنیم لابل خود 202 هم شمشاد جون ده پولیس و مسئولین وایی ده دوشنبه و رازی پماسبخین ده بامیان ولایت مرکز که ده سول ده بنسط پنوم دین جون و پلیسه که 15 سال بیتن از دکه اون که مسمو میشوی چی ده پیخ پتاره و تروس دو تنه نیول شویدیم ده پوهن وزارت ده ویان ده چرگنده اونو لمخی ده روان کال لپایل راهیسی قابو 2000 از دکه اون که ده هیوات و بیلابیل سومی که مسمو میشویدیم په پاکستان کې به د ناټو اکمالاتي لارې ډېر ژر پرانیستل شي نشان پاکستاني ورځپاڼې لیکلي د پاکستان ته په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو د لوی قمندان له سفره وروسته بالاخره واشنګټن او اسلام آباد د ناټو د اکمالاتي لارو د پرانیستلو لپاره هوکړې ته ورسېدل یاده ورځپاڼه زیاتوي چې واشنګټن د 24 پاکستاني سرتیرو د وژل کېدو په اړه له اسلام آباده بښنه غواړي له هغه وروسته چې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو عمومي قمندان جنرال جان الن د دوهم ځل لپاره د ناټو د اکمالاتي لارو د پرانیستلو لپاره پاکستان ته ولاړ د پاکستان د نیشن ورځپاڼه لیکي جنرال جان الن اسلام آباد ته په رسېدو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له مرستیال توماس ارنیدس او په پاکستان کې د امریکا له سفیر کامیرون مونتر سره د پاکستان د پوځ له لوی درستیز او د بهرنیو چارو او مالیې له وزیرانو سره په غونډه کې ګډون وکړ ورځپاڼه زیاتوي په دې کتنه کې کابو ټول د بحث وړ مسایل حل سوي دي کابو ټول د بحث وړ مسایل حل شوي دي د دې موافقې له مخې امریکا پر محمد ایجنسی د امریکا په هوایي برید کې د 40 پاکستاني پوځیانو د وژلو په اړه له پاکستان څخه بخښنه وغوښته دا پیښه د تیر کال د نومبر د میاشتې په 26 نیټې شوې وه
لبلی خوایش میر پاکستانی چارواکی وای اسلام آباد د ناټو د هر اکملاتی موټر په بدل کې د کابو زر ډالر ورکول منلی دی چې له دې وړاندې ویل کېدل پاکستان له هر موټر څخه د 15000 ډالر غوښتنه کوي سربیره پر دې به امریکا په بیلابیلو برخو کې له پاکستان سره خپل مرستو ته دوام ورکړي د امریکا د دفاع وزیر په دې وروستیو کې د پاکستان په وړاندې خپله تند لهجه کمه کړې او ویلي دي چې واشنگټن او اسلام آباد د خپلو اختلافاتو د واري لپاره د پرمختګ په حال کې دي حکومت امریکا اعلان کرد که انتقال مهمات از راه غیر برای پاکستان در حدود 1.5 تا 2 میلیارد دلار زیادتر قیمتر تمام میشه و بنا میخواهند که راه خوبتر و نزدیکتر را پیدا کنند و راه ممالک همسایه شمالی راه دور است باید از سر چندین مملکت عبور کنند بگذرند تا به اتاس فدراسیون روسیه گرد شونا هم حاضر شدند که کمک رو بکنند اما قیمت بسیار بلند میبره و در این زمان حکومت پاکستان هم باید سمتش عزیز نگاه ببینیم که در حالت انزوا قرار داره و میخواهد که با باز کردن تدریجی راه اکمالات از انزوا خود رو بیرون بکشه لبل پلو د امریکا د بهرنی چارو وزیر هیلری کلینټن وایي واشنگټن او اسلام آباد د تلپاتې اړیکو په لټه کې دي د ترهګرۍ په وړاندې مبارزه کې متحد دي او د هغوی د ګډو دښمنانو په ماته کې بریالي وه د پاکستان نوی لومړی وزیر وایي د پاکستان حکومت او خلک د ترهګرۍ په له منځه وړلو کې په ګډه هڅه کوي راجا پرویز زیاتوي نوموړي غواړي په راتلونکي میاشت کې افغانستان ته سفر وکړي او د بیلابیلو مسلو په تېره بیا له پولې د مخالفینو د تګ راتګ په اړه له ولسمشر کرزي سره بحث او خبرې وکړي د افغانستان د اساسي قانون د پلي کېدو پر وړاندې ډېرې ننګونې شته د اساسي قانون پر پلي کېدو د څوار د کمیسیون مرستیال وایي د جګړې دوام اداري فساد د بهرنیانو لاسوهنه او په هیواد کې د بهرنیو ځواکونو د زندانونو شتون په افغانستان کې د اساسي قانون د نن پلي کېدو له مهمو لاملونو څخه دی د ټینګار کوي د یادو ننګونو له مخې نه شي کولی لکه څنګه چې لازمه ده قوانین عملي کړي د افغانستان د اساسي قانون او د نورو نافذه قوانینو د ځینو مادونو عملي کېدل تل دی ولر اندېښنو لامل شوي دي خو دا ځل د اساسي قانون پر پلي کېدو د څارنې کمیسیون هم پر دغو ننګونو ټینګار کوي معلوماتو ته د لاسرسي قانون باید ډیر ژر تصویب شي د افغانستان د رسنیو د څوار او مدني ټولنې ادارې وایي د یاد قانون مسوده د دوی لخوا چمتو شوی د تصویب لپاره به ولسي جرګې ته واستول شي بل خو د عدلیې وزیر وایي پر یاد قانون کار روان دی او ډیر ژر به وروستی شي د افغانستان له آزادو رسنیو د ملاتړ اداره وایي معلوماتو ته لاسرسی د هیواد د هر وګړي په تېره بیا خبریالانو حق دی او معلوماتو ته د لاسرسی قانون باید ژر تر ژره د عدلی او اطلاعاتو او کلتور د وزارتونو لخوا د تصویب لپاره پارلمان ته ولیږل شي خواست ما از وزارت محترم عدلیه و از حکومت افغانستان این است که هرچه زودتر این مسوده را بفرستند به پارلمان و نهادهای جامعه مدنی و سایر مؤسساتی که در این زمینه مسئولیت دارن و کار میکنن که یک جا با هم به خاطر تصویب این قانون در پارلمان و در مجلس سنا کار صورت بگیره تعهدات در این قسمت صورت گرفته تمن و ما خوش هستیم که حکومت افغانستان تعهدات داشتن ولی آنچه مهم هستی است که یکی از باید زودتر میشد لابل خواد عدلی وزارت معلومات تا دلست رسید قانون ده نهایی که دو خبر ورکوی وی ده قانون بد اطلاعات و کلتور وزارت تا ولیگل شی وزارت عدلیه با اعضای مسلکی که داره کار به پایان برسانه میرسه به شورای وزیران بعد از شورای وزیران میرسه به پارلمان بنان کاری که روی دست داره ما همین طرح قانون دسترسی به اطلاعات است معلومات تا دلست رسید قانون مساویده لازاد و رسانه یود ملاتر ده اداری او مدنی طولن لخوا چمتو شویده دا غیداری زیادتوی معلومات تا ده خلق و لست رسی با پهیوات که ده فساد او بد و خستو ده کمخت لامل شی او حکومت باید پدیاره جدی پاملر نبکری او په لغمان ولایت کې د دولت د وسلوال مخالفینو د سیمو د اوسیدونکو ترمنځ په نښته کې د دولت 15 مخالف وسلوال وژل شوي او یو شمیر نور ټپیان شوي دي د نوموړي ولایت د رسنیو دفتر د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره وایي یاده پیښه پرون شپه د دې ولایت په بادپخ ولسوالۍ کې هغه مهال وشوه چې د وسلوالو طالبانو یوې ډلې تکل درلود څو د یاده ولسوالۍ پر یو شمیر برخو برید وکړي دا په داسې حال کې ده چې د غزني ولایت د اندړه ولسوالۍ اوسیدونکي هم له یوې میاشتې راهیسې څو وار د دولت له وسلوالو مخالفینو سره ښکېل شوي دي
درانو لیدون کودنش به خبری ساعت هم پام دیزای پای ترسیگی پاتش پامون اکمرغه خیچاری.